بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او مهربانه څختن تعالی پر سپیشل نامه د افغانستان د ملي تلویزیون قدرمنو لیدونکو تاسې د کاوش د خبرونه لیدونکو سې ز اصغر مومندم نن په خبرونه کې د عام روغتیا وزارت په لاس راوړنو او پراتلونکو فعالیتونو باندې خبرې کوو را سره په خبرونه کې ډیر دروند او قدرمن ملما د عام روغتیا وزارت محترم ویان هغله ډاکټر صاحب شرافت زمان دي ډاکټر صاحب ډیر خرغلی ډیر زیاته مننه خوشاله اوسې لکه وړاندې مو چې ویلې ستاسې په وروستیو کې لاسته راوړنې او فعالیتونه مو څه دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په لومړي سر کې د ملي تلویزیون ټولو لیدونکو ته ټولو هیوادوالو ته سلامونه او نیکې هیلې. وعلیکم السلام. لله الحمد په د وروستیو کې د عامې روغتیا وزارت له لوري د روغتیا په برخه کې چې کومې لاسته راوړنې وي مونږ تیره ورځ د ولس سره د رسنیو د مرکز له لارې هم شریک کړې. لله الحمد په هغه اندازه باندې لاسته راوړنې وي څومره چې موږ پلان کړی وي تر ډېره اندازه خپل هدف ته رسېدلي ولو کغه په معالجوي برخه کې وي په وقایوي برخه کې وي دغه تر څنګه په تشخیصیه برخه کې وي چیرته د انکشاف په برخه کې وي د نوي روغتي مراکز په جوړولو کې لله الحمد په کافي اندازه باندې کار تر سره شوی وو. په هیواد کې د روغتیا سکتور کې کوم ضرورتونه چې ول هغه ټول د کال په پیل کې موږ مشخص کړلو په هغه باندې کار وشو الحمدلله. بله د کرونا وایرس په ارتباط باندې که هیوادوالو ته معلومات ورکړي ژمی په رارسېدو باندې دی او معمولا په ژمي کې د کرونا وایرس یو څه رشد کوي ستاسې تدابیر او پلانونه ورته څه دي؟ لله الحمد د عامې روغتیا وزارت زموږ چې کوم یو وقایوي تدابیر د کرونا ناروغۍ لپاره ول هغه د واکسین تطبیق و د هغې تر څنګه زموږ ځینې روغتیایي مراکز هم ورته فعال ول چې په هغه کې به د کرونا د ناروغانو د هغې درملنه ترسره کیدله. لله الحمد د کرونا ناروغي په افغانستان کې اوس په هغه وضعیت باندې ده چې هغه د ویرې یو حالت وي خطري حالت وي. موږ وتوانېدو چې په د تېرو دوو کالو کې زموږ چې کوم ټارګېټ و د 15 میلیونه هیوادوالو د کرونا واکسین ورته تطبیق کول ول هغه الحمدلله موږ خپل هدف ته ورسېدو واکسین مو تطبیق کړی ده. نو همغه یو علت دا و چې د کرونا یو واکسین چې کله تطبیق شو زموږ هدف هم دا و چې موږ وکولی شو کرونا ناروغۍ څخه مخنیوی وکوو. په همدغه اساس باندې په افغانستان کې اوس په 2023 کال کې زموږ واقعات ډېر زیات راکم شوي. یعنی په 2023 کال کې چې کوم واقعات له موږ سره دي دا واقعات موږ سره په د ټول کال کې د 6000 په شاوخوا کې دي. البته په 2022 کال کې به دغه واقعات په میاشتني شکل باندې 10000 واقعات ول. اوس د کرونا هغه سنټرې چې تاسې فعال کړي وي ټولې فعال دي؟ په دا اوس موږ د لس په شاوخوا کې ځانګړي مراکز لرو چې په هغه کې د کرونا د ناروغانو درملنه ترسره کیږي. البته موږ د انتاني په نوم باندې چې کومې روغتونونه لرو یا هم هلته ځانګړي روغتیایي مراکز لرو په هغه کې هم درملنه ترسره کیږي. بلې ځینې سیمې وې چې هلته د کرونا هغه نښې نښانې لیدل کېدلې ولې د کرونا سنټرې نه وې خلکو صحي خدماتو ته لاسرسی نه لرو هغه ساحې مو د پوښښ لاندې راوستي؟ ما مخکې یادونه ورڅخه وکړه چې لله الحمد د کرونا ناروغي په افغانستان کې اوس په داسې وضعیت کې نه دی او داسې حالت نه ده چې هغه وخیم حالت وي یا اضطراري حالت وي. لله الحمد واقعات کم شوي دي. البته موږ ورته پوره امدګي لرو په د وروستیو کې چې موږ په 14 ولایتونو کې بوستر ډوز یا تقویتي ډوز د واکسین تطبیق کاغه د همدې لپاره تطبیق کړ چې د دغه واقعاتو نور څخه هم مخنیوی وشي. یو ځل په موږ په 14 ولایتونو کې کمپاین تطبیق کړ، دغه څخه وروسته بیا هم په 14 ولایتونو کې تطبیق کړ. هدف مو همدا و چې د تقویتي ډوز سره موږ وکولی شو د کرونا ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. بله د پوجي د واکسینو په اړه باندې که هیوادوالو ته معلومات ورکړي په افغانستان کې اوس څومره واقع لرو؟ لله الحمد په وقایوي برخه کې د عامې روغتیا وزارت ښې لاسته راوړنې لري. یعنې که موږ د پولیو ناروغۍ تاسې یادونه ورڅخه وکړه د دې بېلګه راواخلو، مثال یې راواخلو، په تېرو وختونو کې به د دې واقعات په کلني شکل باندې 50 څخه پورته ول. خو کله چې د اسلامي عمارت حاکم شو په ټول هیواد کې به ول. په 2022 کال کې موږ یوازې دوه مثبت واقعات په ټول هیواد کې درلودل. همداسې په 2023 کال کې اوس موږ یوازې 15 مثبت واقعات لرو. موږ په 2022 کال کې ډاکټر صاحب دغه ته غواړم چې وضاحت واورم، تاسو ویلي چې په ټول هیواد کې 15 واقعات لري، دا په کومه سیمه کې دي؟ البته بدبختانه چې سږ کال د کوم 15 واقعات چې ټول د ننګرهار څخه دي، ختیځې حوزې څخه دي. علت یې څه شی دی؟ علت خو دا ده چې اکثریت زموږ د هیواد سرحدونه خلاص دي. سرحدونه خلاص دي نو خلک رفت آمد کوي. دلته له موږ سره ګاونډیو هیوادونو کې اکثریت لا هم د دې وایرس شتون شته ده، هلته واقعات شته ده. نو همدغه یو اساسي ستونزه ده. د دې تر څنګه د کوم مثبت 15 واقعات چې دي، د دې په اړه باندې لږ وضاحت کوورکو، دا ایټیپیکل کیسز دي. دا داسې واقعات دي چې په دغې ناروغانو کې اکثریت اعراض و علایم نه دي راښکاره شوي، یعنې یوازې هغه سمپل مثبت ده.
دا زموږ د هیوادوال لپاره یو ښه خبر د خوشخبری ده ورته چې طبي پوهان وایي چې کله دغسې یو واقعیت په یو هیواد کې راځي معنا ده چې د پولیو ناروغي په هغه حالت کې ده چې هغه نور محوه کیږي. همدغسې ځینې نړیوالو سازمانونو هم راپورونه خپاره کړل چې افغانستان په تاریخي لحاظ باندې د پولیو ناروغۍ د محوه کیدلو حالت ته ورنږدې شوی ده. نو سږ کال چې هم کوم 15 واقعیت دي دا هم داسې خطري حالت نه ده. البته موږ هلته کیس ریسپانس کمپاینونه هم ترسره کړل. همداسې زموږ اوس دوه ملي کمپاینونه په 2023 کې ترسره شول، دوه فرعي کمپاینونه ول چې یو پکې شرقي حوزه کې وو. د دې څخه وړاندې په 2022 کې هم موږ نهه کمپاینونه ترسره کړي چې په هغه کې شپږ ملي کمپاین ول او درې فرعي کمپاینونه ول. بله ډاکټر صاحب، همدلته که د پولیو په برخه کې پاتې شو، ځینې ځانونه موږ ته راپورونه راتله چې زموږ یو شمېر هیوادوال دي هغوی خپل ماشومان کله چې واکسیناتوران هغوی سیمې ته ورشي خپل ماشومان ورته نه راوباسي، واکسین هېڅ ارزښت ورته نه ورکوي. نو د داسې پېښو او د داسې ځایونو سره مخامخ شوي یاستئ؟ بلکل، دا په مخکنیو وختونو کې هم موجود ول. کله چې د اسلامي امارت حاکم شو د عامې روغتیا وزارت د دې لپاره باقاعده کمیټه وټاکله. موږ د دې لپاره وخت په وخت باندې لاس په کار شو، کنفرنسونه مو دایر کړل. هلته مو د سیمه ییزو مشرانو سره په کومو سیمو کې چې ریفیوزل کیسز چې موږ ورته وایو چې هغلته خلک یې رد کوي، نه غواړي چې هغوی ماشومان ته واکسین تطبیق کړي، همداسې هلته د قومي مخورو سره د علما کرامو سره د هغوی په توسط باندې موږ وتوانېدلو چې دغه ریفیوزل کیسز هغه کوم یو چې واقعیت د شمېرې دغه راکمه کړو. اوس الحمدلله ریفیوزل واقعیت ډېر زیات کم شوي دي. البته یو یادونه باید وکړم چې د اسلامي امارت د حاکمېدو څخه وړاندې کوم اداره چې په افغانستان حاکمه وله، هغوی اکثریت د 4 میلیونه په شاوخوا کې زموږ هغه ماشومان چې هغه د هغوی قانوني حق و چې ورته واکسین تطبیق شوی وي ورته نه و تطبیق کړی. البته مس چلډرن بلل کېدل 4 میلیونه، اوس لله الحمد د هغې 3.6 میلیونو ته اوس رسیدګي شوې ده واکسین ور تطبیق کېږي. بل د عامه پوهاوي څه داسې یو برنامه لري چې خلکو ته عامه پوهاوي او د دوی اهمیت او د ارزښت په اړه باندې معلومات ورکړي؟ بلکل، په سیمه ییزه کچه باندې موږ ځینې کنفرنسونه دایرو، د هغې تر څنګه د رسنیو له لارې موږ خاص برنامې دایر کړي ده. اوس هم زموږ هیوادوال اکثریت یوري په هغه کې عامه پوهاوی کېږي د واکسین په اړه باندې، تر څو زموږ هغه هیوادوال چې تر اوسه پورې د دې ناروغۍ په اړه نه پوهېږي یا د دغه واکسین په اړه نه پوهېږي هغوی ته معلومات شریک شي ورسره. بله، تاسې ډاکټر صاحب څومره معلومات چې موږ اخیستي، د عامې روغتیا وزارت لخوا ځینې ډاکټران بهر هیوادونو ته لیږل شوي دي، غواړم په دې اړه باندې ستاسې وضاحت واورم، د کومې برخې لپاره مې لیږلي او کوم هیواد ته مې لیږلي؟ یقینا د عامې روغتیا وزارت د روغتیایي سکتور د بهبود لپاره، د لا معیاري کولو لپاره، د لا روغتیایي خدماتو د معیار لپاره په ځینې خاص برخو باندې په د تېرو دوو کالو کې کار وکړ. چې په هغه کې ما مخکې یادونه ورسره وکړه چې معالجوي برخه وله، اکثریت هغه روغتونونه چې ارتقا ته هلته اړتیا وله یا هلته خدماتو کې ارتقا ته اړتیا وه په هغه باندې کار وشو. یوازې په کابل کې موږ 330 بستر په تخصصي او ثالثي شفاخانو کې زیات کړي دي. مخکې به ناروغانو نزدې هم ډېر زیات و، په یو بستر به دوه او درې ناروغان پراته ول. نو دغه ارتقا ورکول شوله. همداسې د ظرفیت لوړونې په برخه باندې کار وشو چې تقریبا د 240 په شاوخوا کې افغان ډاکټران د تخصص زده کړو لپاره ګاونډیو هیوادونو ته معرفي شوي دي او عملاً اکثریت خپل ټرینینګونه اوس پیل کړي. د دې تر څنګه موږ د قطر هیواد سره، ایران سره او ځینو نورو هیوادونو سره هم چې خبرې اترې ترسره کړي دي. انشاءالله امید داره چې په نږدې کې به نور افغان ډاکټران هم لیږل کېږي. په تشخیصي برخه کې هم الحمدلله کارونه وشول. په کابل کې په لومړي ځل باندې په معالجوي برخه کې چې زموږ لپراسکوپیک جراحي دلته په افغانستان کې بالکل نه وله، په دولتي سکتور کې زموږ اوس په درې دولتي روغتونونو کې لپراسکوپیک جراحي کې چې زموږ عوام اکثریت لیزري جراحي ورته وایي، دغه یو عملیات به مخکې په لکونو روپۍ خلکو په خصوصي سکتور کې کوي، اوس لله الحمد په دولتي کې ورته کېږي. ظرفیت لوړونه تاسو یادونه ورڅخه وکړه چې افغان ډاکټران خارج ته لیږل کېږي، نه یوازې دا چې خارج ته لیږل کېږي بلکې په داخلي هیواد کې هم ورته برنامې په لاره چول شوي. یعنې ښه بېلګه یې دا ده چې په دا وروستیو کې د افغانستان په تاریخ کې لومړنی یو جوپه وه یا یو ټولګی و چې هغه 40 تنه زموږ افغان جراح متخصصین د لپراسکوپي جراحي کې وروزل شول او هغوی خپلې زده کړې ترسره کړلې. یعنې دا هغه څه دي چې موږ غواړو چې زموږ روغتیایي خدمات معیاري شي او د دې لپاره په ټولو لارو باندې انشاءالله موږ کار کوو. بله ډاکټر صاحب، ځینې سیمونه هیوادوال چې تر موږ پورې معلومات رارسولي دي شکایت کوي چې دوی کله دولتي شفاخانې ته لاړ شي هغه شانتې خدماتو ته نه وړاندې کېږي څومره چې په خصوصي شفاخانه کې. دوی ته چې کله یو نسخه لیکل کېږي که هغه درمل هلته موجود هم وي دوی ته نه ورکول کېږي، دا خبره منئ؟ ګوري، یو څه باید واضح ووایو. دلته په افغانستان کې چې په دا تېرو 20 کالو کې کم روغتیایي خدمات وړاندې شوي دي هغه د دوو سیسټمونو له لارې وړاندې شوي چې هغه ته ای پی ایچ ایس او بی پی ایچ ایس سیسټم وایي. په دغه ای پی ایچ ایس او بی پی ایچ ایس سیسټم کې داسې و چې اکثریت ځینې نیمګړتیاوې وې. زموږ تېر اوس چې په موږ رسنیز کانفرنس کې هم د ولس سره معلومات شریک کړل، زموږ د آینده پلانونو څخه یو دا ده چې سږ کال به انشاءالله موږ څنګه کوو، یو به هغه کې
دی پی ایچ اس او بی پی ایچ اس سیستم باندې کره کتنه به ترسره کیږي او باقي کوم ایررز دي ستونزې دي چې هغه درملو ځینې وخت کمی وي ځینې وخت تشخیصي وسایل په روغتي مراکزو کې نه وي د دې لپاره به انشاء الله انتقال مشکل وي بلکل اکثریت د ستونزې وي د دې لپاره هم کار شوی لاله هم د تقریبا 115 شاوخوا د اسلامي امارت په وخت کې نوې امبولانسونه هیواد ته راوستل شول چې دا یعنی یو لوی لاسته راوړنه ول زموږ د هیوادوالو لپاره هغه ولایتونو ته هغه سیمو ته ولېږل شول چې هلته هېڅ امبولانسونه مخکې نه ول خدمات ورته نه ول دې ناروغانو په چټک لیږد کې هغوی ته د معیاري روغتي خدمات وړاندې کولو لپاره یو اساسي څه و چې هغه الحمدلله ترسره شول د دې تر څنګه دغه سیستم چې کله ریویو شي موږ به وکولی شو چې هغه ټول کوم یو ایررز او کوم مشکلات دي هغه به انشاءالله حل کړو موږ دا اوس یو سروې په لاره انشاءالله چې په هغه کې به د افغانستان د ټول هیلت سیستم د روغتیایي سکتور د هغه به موږ یو بررسي کوو یو سروې به کوو د هغه به یو ارزونه کوو چې دلته کوم کوم مشکلات موجود دي البته په تیرو دوو کالو کې موږ داسې یو شارټ غوندې سروې کړې ده خو بیا هم موږ غواړو چې داسې معیاري سروې وشي چې په هغه کې ټول مشکلات په ګوته شي او د هغې د حل لپاره موږ کار وکړو نیشنل هیلت سروی به کیږي انشاءالله او دغه تر څنګه به موږ نوي پالیسی جوړو چې په هغه باندې به هم انشاءالله کار کیږي بل ځینې شفاخانې وي څومره معلومات چې موږ اخیستي وو یعنې په تیر نظام کې ځینې شفاخانې وي چې هغوی سره به نړیوالو به ورسره مرستې کولې درمل او د هغوی امکانات او معاشات دغه پروګرامونه اوس هم شته بلکل اوس هم له موږ سره بیلابیل نړیوال ادارات له موږ سره په کار باندې بوخت دي او په ګډه باندې موږ سره د روغتیایي سکتور په وده کې او په رشد باندې کار کوي البته مرستې نسبت مخکې ته کمې دي څومره چې دلته اړتیا لیدل کېږي څومره چې زموږ پلانونه دي چې موږ وکولی شو هیوادوالو لپاره روغتیایي خدمات لا معیاري کړو په هغه اندازه باندې نه دي څومره چې مخکې وي د دې لپاره موږ لاس په کار شوي او مجالس مو هم ترسره کړي دي غوښتنه مو هم له نړیوالو څخه هم دا ده چې د افغانستان په عموم کې د روغتیا په سکتور باندې یا په نورو سکتورونو باندې کوم بندیزونه چې دي د هغه بندیزونو نیوی وشي همدغه بندیزونه لامل شوي دي چې ځینې ادارات په افغانستان کې مرسته خپل بند کړي خپل کارونه یې بند کړي دي که چیرته نړیوال فشارونه او نړیوال بندیزونه موجود وي نو موږ به اکثریت دغه مشکلاتو سره مخ کیږو خو بیا هم موږ چې ادارات سره مجالس سره کړي د عامه روغتیا وزارت رهبری دا ورته ډاډ ورکړی دی چې روغتیایي سکتور د سیاست څخه یو لري سکتور ده او دا د دې هیوادوالو زموږ او د موږ د ولس ته یو اساسي حق ده او مسلم حق ده چې معیاري روغتیایي خدمات ورته ورسیږي او دې لپاره موږ باید د ټولو مشروع لارو څخه استفاده وکړو البته بدبختانه چې په تیرو شلو کالو کې سلویخ سلنه د هیواد سیمه داسې پرېښودل شوې وه چې هېڅ روغتیایي خدمات پکې نه ول خلکو لاسرسی روغتیایي خدماتو نه درلوده موږ لله الحم وتوانېدو چې په دا تیرو دوو کالو کې 390 روغتیایي مراکز جوړ کړو په هماغه سیمو کې جوړ شوي دي چې هلته مخکې هېڅ روغتیایي خدمات نه ول خو دلته زموږ پلانونه ډېر زیات دي چې په هغه کې به انشاءالله په آینده کې خپلو هیوادوالو ته عملاً دا ثابته وشي موږ کولی شو د خپل داخلي بودیجې څخه د نورو بدیلو لارو څخه به انشاءالله خپلو هیوادوالو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کوو بل تاسې مو وړاندې په خپلو خبرو کې یادونه وکړه چې 300 صحي مراکز مو نوي جوړ کړي دي د افغانستان په کومو منطقو کې دا لله الحم اسلامي امارت خو داسې یو نظام د ټولو هیوادوالو ته دا معلومه ده چې په دغه کې تبعیض قومي تعصب دا شیان نشته په تیرو حکومتونو کې به زموږ هیوادوالو ته معلوم ده چې اکثریت مشخص ځانګړي سیمې به ولې څوک چې زورواکي ول مغل ته خدمات وړاندې کېدل یعنې اکثریت سیمې هیوادوالو ته معلوم دي چې هیڅ هغوی ته حقوق نه دي ورکړل شوي خو اوس لله الحمد د هیواد ټولو سیمو ته پاملرنه شوې ده په کومه برخه کې چې ضرورت لیدل شوی هلته ورته کار شوی په کومه سیمه کې چې ضرورت لیدل شوی هلته ورته کار شوی ده ډاکټر صاحب داسې ولسوالۍ او داسې منطقې شته دی چې هلته تاسو وړاندې په دې باندې یو څه وضاحت ورکړه غواړم چې په دې باندې د هیوادوالو هغه پوښتنې ځواب شي او وضاحت پرې ورکړئ تاسې ولسوالۍ نفوس ډېر زیات دی او صحي خدمات د عامې روغتیا وزارت په چوکاټ کې ډېر زیات کم دي د دې لپاره مو پلانونه څه دي ګورئ یو څه یادونه باید وکړو د عامې روغتیا وزارت رهبري دې ته ژمنه ده چې ټولو هیوادوالو ته معیاري روغتیایي خدمات وړاندې کړي دغه کلمه چې موږ وایو دا هغه څه دي چې زموږ د زړه خبره او زموږ پلان او ستراتیژي هم دا ده البته په تیرو شلو کالو کې د هیواد نږدې 400 ولسوالۍ کې یوازې نوي داسې ولسوالۍ دي چې په هغه کې د ولسوالۍ په کچه روغتون جوړ شوی چې موږ ورته ډسټریکټ هاسپټل وایو یا د ولسوالۍ د ډي ایچ روغتون چې ورته وایي اوس زموږ پلان دا ده چې دغه پاتې کومې 300 نږدې ولسوالۍ چې دي په دغه ټولو کې به انشاءالله یو یو جنرال هاسپټل جوړیږي چې جنرال روغتون ورته وایي په هغه کې به انشاءالله جنرال سرجري به پکې وي عمومي جراحي به پکې وي عمومي داخله به پکې وي عمومي اطفال به پکې وي د نسایي ولادي لپاره به خدمات پکې وړاندې کیږي د هغې ماډل هر څه ډیزاین شوي دي د ځینې اداراتو او ځینو هیوادونو سره خبرې هم شوي دي چې انشاءالله هغوی به له موږ سره مرسته کوي او موږ به څه د داخلي بودیجې څخه په لاس په کار کیږو انشاءالله عملي کوو بی یعنې دا هغه څه دي تاسو چې وویل چې اکثریت نفوس زیات ده او د خدمات معیاري نه دي
موږ که کابل را واخلو کابل کې څومره اوس نفوس ده، خو دغه دوه روغتونونه چې د نسای ولادي لپاره جوړ شوي د ملالۍ روغتون او هم رابع بلخي روغتون دا کلونه وړاندې جوړ شوي دي او په هغه وخت کې د کابل نفوس په کومه اندازه باندې و. نو همدغه ستونزې دي چې ځینې روغتیایي مراکز ارتقا ته اړتیا لري، نوي انکشاف ته اړتیا شته ده. د همدې لپاره د عامې روغتیا وزارت سږ کال بیا پلان لري چې انشاءالله نږدې 1500 نوي روغتیایي مراکز به موږ جوړو. یعنې دا هغه اهداف دي چې موږ غواړو هغه ټولو ستونزو ته رسیدګي وکړو پکې. بلې، په دې وروستیو کې تاسو یو څه استخدام وکړو، هغه مو د آزادي سیالۍ له لارې غواړم په دې اړه باندې ستاسو وضاحت واورم. بلکل، د عامې روغتیا وزارت رهبري ژمنتیا دا لري چې موږ مسلکي او متحد خلک د خپلو هیوادوالو لپاره د خدمت لپاره هغوی هلته آماده کړو، زمینه سازي ورته وکړو ترڅو خدمات وړاندې کړي. په دا وروستیو کې د قابله خویندو چې کوم ازموینه وه، د نرسانو، هغه ټول د آزاد رقابت له لارې هغوی استخدام شوي دي. البته اوس کوم یو نوي بسونه چې له موږ سره د 15000 په شاوخوا کې انشاءالله استخدام به یې ترسره کیږي، دا هم ټول به انشاءالله د آزادې سیالۍ له لارې او آزاد رقابت له لارې انشاءالله دوی استخدام کیږي او خپلو خدمات ته به هغوی رسیدګي انشاءالله کوي، خدمات به ورته برابرېږي. 15000 بسونه یادونه مو کړه، څومره په دې کې ښځینه دي او څومره نارینه دي؟ یو څه دلته غواړم چې وضاحت وکړم. هغه دا چې په تیرو شلو کالو کې د عامې روغتیا وزارت تشکیل یوازې 20000 رسمي تشکیل، البته چې مستقیم کارمندان ول. خوشبختانه په تیرو دوو کالو کې له موږ سره 11000 نوی تشکیل راکول شوی ده، چې دا یعنی په تیرو شلو کالو په نسبت باندې ډیر زیات فرق لري. سره په دوو کالو کې 11000 تشکیل او په تیرو شلو کالو کې یوازې 20000 تشکیل، یعنی دا هغه څه دي چې لله الحمد اسلامي امارت عمومي رهبري او دغه تر څنګه د عامې روغتیا وزارت رهبري دغه ټولو ستونزو ته متوجه ده، چې د روغتیایي پرسونل استخدام ده، د نوي روغتیایي مراکز جوړول دي. نو انشاءالله زموږ هدف هم داره چې دغه پرسونل استخدام به هم د آزادې سیالۍ له لارې کېږي او آزاد رقابت له لارې به کېږي. بلې، تاسو وړاندې یادونه وکړه چې پلان لري چې د افغانستان په ځینو سیمو کې روغتیایي مراکز جوړ کړي، نو حتما پرسونل ته ضرورت دی. بلکل، تاسو وویلې چې 11000 نوي کسان تاسو څم استخدام کړي دي او څه استخدام کېږي او راتلونکي کې دا پلان ورته لري. ډاکټر صاحب، معیارونه به څه شی وي ورته؟ معیار خو دا ده چې په روغتیایي خدماتو کې مسلکي خلک باید لاړ شي او هغه مسلکي خلک چې هغه وکولی شي هیوادوالو ته ښه خدمات وړاندې کړي، نو په همدغه اساس به دوی نه د خپل مسلک مطابق به ازموینه ورڅخه اخیستل کیږي انشاءالله. بلې، او ازموینه به د آزاد رقابت له لارې، یو ځل بیا غواړم چې ستاسو د خولې واورم. یقینا انشاءالله دغه ازموینه به د آزاد رقابت له لارې هغه څوک چې غواړي هغوی زموږ هیوادوالو ته روغتیایي خدمات وړاندې کړي، مسلکي خلک دي، فارغ دي، انشاءالله په نږدې کې به ستاسو له لارې هم هغه اعلانات شریکو که څوک غواړي ثبتنام کولی شي. کار به هلی کار ته سپارل انشاءالله. ډاکټر صاحب، وړاندې تاسې د ښځینه او کارمندانو په ارتباط باندې وویلې، اوس د عامې روغتیا وزارت په چوکاټ کې څومره ښځینه کارمندان لري؟ په عمومي تشکیل کې نږدې 30% له موږ سره ښځینه روغتیایي پرسونل ده. البته په غیر مستقیم شکل چې موږ 110000 په شاوخوا کې تشکیل لرو، په هغه کې بیا زیاته فیصدي اکثریت د ښځینه ده. مخکې حکومتونو په مخکې دورو به ډېر نه غږېږو، خو البته د اسلامي عمارت په وخت کې چې کوم استخدام شوی ده، په د تېرو دوو کالو کې نږدې 50% ښځینه استخدام شوي دي. او زموږ پلان هم دا ده چې په هغه سیمو کې چې خیالي خدمات وړاندې شوي، یعنې هیڅ روغتیایي پرسنل به موجود نه و، خو البته معاشات یا اجرا شوي، هلته مراکز موجود تشکیل به موجود، د هغه لپاره موږ غواړو چې استخدام وکړو، هغه بستونه انشاءالله ډک کړو. ځینې سیمو کې چې هغې ځینه د مثلا د ایران نه، د پاکستان نه، د ګاونډیو هیوادونو نه ځینې افغانان راکړه شوي دي او هغوی اوس داسې یو منظم د سرپناه ځایم نه لري، دغې ته تاسو خدمات څنګه رسوئ؟ بلکل، د مهاجرینو لپاره همداسې موږ د مهاجرینو او بیرته راستنېدونکو چارو وزارت سره موږ یو تفاهمنامه لرو. د کوچیانو لپاره، داخلي بېځایه شویو لپاره، هغه موږ د ګرځنده روغتیایي ټیمونو په توسط هغوی ته خدمات وړاندې کوو، چې تقریبا 1500 شاوخوا موږ سره ګرځنده روغتیایي ټیمونه یا موبایل هیل ټیمز دي چې هغه خدمات وړاندې کوي. البته په دا وروستیو کې یوازې هغه خلک چې داخلي بېځایه شوي دي یا هم کوچیان دي، زموږ استاسې خویندې ورونه دي، د هغوی لپاره به د ګرځنده روغتیایي ټیمونو په توسط خدمات وړاندې کیږي. خو موږ یو پلان داسې جوړ کړی دی چې همدغه ګرځنده روغتیایي ټیمونه به په ثابت روغتیایي مراکزو تبدیلیږي، تر څو هلته خلکو ته لا ښه روغتیایي خدمات وړاندې شي. خو زموږ الحمدلله د ټولو ته پاملرنه ده او کار ورته شوی ده. یعنې ګرځنده ټیمونه د وزارت په چوکاټ کې تاسو لرئ چې کوم ځای کې ضرورت کیږي؟ بلکل، موږ د 1500 په شاوخوا کې ګرځنده روغتیایي ټیمونه لرو. بلې، طبیعي پیښو پر وړاندې د مبارزې د ادارې سره هماهنګي څه ده؟ لله الحمد، په دغه برخه کې د تیرو وروستیو برخو وختونو کې چې کومې مشکلات رامنځته شوي دي، هغه زموږ خدمات ټول ولس ته معلوم دي. الله تعالی دې بیا داسې لوی حادثات او لوی ستونزې په دې هیواد کې نه رامنځته کوي. البته د پکتیکا زلزله وه، یا په دا وروستیو کې سیلابونه راغلل، دا وروستیو کې ځینې طبیعي پیښې ولې، دغه
ټولو ته لله الحمد موږ د ځینې وزارتونو سره په همغږۍ سره هلته مو خدمات ورته وړاندې کړي دي. امبولانسونه په وخت رسېدلي، روغتیایي ټیمونه په وخت سره ورسېدلي دي. دا هغه څه وویل چې دلته د ولس اړتیا وه، موږ ورته په هغه وخت کې وردانګلي خدمات مو وړاندې کړي. د عامې روغتیا وزارت په چوکاټ کې داسې عاجل کلینیکونه ورته هلته جوړ شوي دي. بالکل، موږ سیار روغتیایي ټیمونه د سالنګ واقع چې زه په خپله هلته موجود وم، د عامې روغتیا ښاغلی وزیر صاحب هلته دوه شپې تېرې کړلې په هغه پیښه کې، هلته چې کله تونل کې اور لګېدلی و. موږ د پروان طرف ته هم هلته یو ټیم راغلی و، هلته چې هلته یو ثابت مرکز جوړ کړی و، موقت مرکز و. دېخوا د بغلان طرف ته هم ورته جوړ شوی و. یعنې دا هغه څه ول چې په هغه وخت کې ضرورت او اقدامات ور ترسره شوي دي. بلې ډاکټر صاحب، راتلونکي پلانونه مو څه شی دي د عامې روغتیا وزارت په چوکاټ کې؟ یو پلان خو زموږ عمده پلان دا ده چې موږ په ټولو شهرګانو په ټولو لویو لارو باندې چې په هیواد کې د کاغه د کابل ننګرهار یا تورخم د کابل کندهار لار دی، ځینې نورې لویې لارې دي، په دغه لارو به انشاءالله موږ ټراما سینټرې جوړو. د ټراما سینټر څخه هدف دا ده چې هلته کله خدای ناخواسته یو حادثه کیږي یا یو څوک په سفر باندې روان، دغه روغتي خدمات ته اړتیا پیدا کوي، دلته به دوی ته خدمات وړاندې کیږي. چې دا زموږ هدف خو دا ده چې دا به د 40 یا 50 کیلومتره په منځ کې یو مرکز موجود وي. بیا به انشاءالله امکاناتو ته ګورو چې څومره زمینه سازي او هلته ځای برابرېږي، انشاءالله سینټرونه به جوړو. د دې تر څنګه زموږ هدف دا ده چې په ټولو ولسوالیو کې به انشاءالله یو جنرال هاسپیټل جوړو، یعنی هغه عمومي روغتون به هلته جوړیږي چې هغلته به 50 بسترې روغتون وي ده، او خلک به د ولسوالۍ وکولی شي چې د خدماتو څخه په خپله ولسوالۍ کې مستفید شي. بیا به هغوی نه اړ کیږي چې ولایت ته راشي، او که ولایت ته راځي نو په ولایتي روغتون باندې هلته لوړ او ازدحام زیاتېږي. نو د همدې لپاره به موږ وکولی شو خدمات به هم ورسره معیاري شي، خلکو ته به په خپله سیمه کې روغتیایي خدمات هم وړاندې شي. د دې تر څنګه موږ د ظرفیت لوړونې برخې ته ډېره زیاته پاملرنه کړې ده. په د تېرو دوو کالو کې په سلګونه کسان خویندې ورونه هغه د روغتیایي نعمتو زده کړو څخه هم فارغې شوي دي. ځینې خاص برنامې هم ورته په لاره اچول شوي دي، ظرفیت لوړونې ټرینینګونه ورته ورکول شوي داخل د هیواد او خارج د هیواد کې. نو ځینې عمده پلانونه دا دي چې موږ به وکولی شو انشاءالله نوي روغتیایي مراکز به جوړ کړو چې هغه د 1500 په شاوخوا کې دي. یعنې اهداف ډېر زیات دي، خو د ستاسې برنامه اکثریت وخت له کمی، نو موږ هغه عمده ووایو. همداسې د هغه ناروغیو سره چې ساري ناروغۍ دغه سره به انشاءالله مبارزه کوو، دا زموږ د لویو اهدافو څخه دي. بلې، یو ځل بیا په وروستیو کې ژمی را روان دی. د ژمي په راتګ باندې ځینې سیمې ډېرې زیاتې سړې وي، خلک هلته صحي خدماتو ته ډېر زیات ضرورت لري. د دې سیمو لپاره مو پلانونه څه دي؟ بالکل، دا وینټرایزیشن یا د ژمي لپاره چې کوم یو خدمت یا پروژکټونه وي یا پروژې وي، تیر کال هم لله الحمد په ښه شکل سره دا د ژمي میاشت یا د ژمي وخت چې د مدیریت شو. یعنې د هغه څخه وړاندې چې ژمی را ورسېد، میاشت دوه وړاندې موږ همدغه سړو سیمو ته، صاب العبور سیمو ته زموږ سپلای مکمل شوی ول، او روغتیایي خدمات هم الحمدلله ښه معیاري وړاندې شول. سږ کال به هم انشاءالله همداسې کوو. ډېره زیاته مننه ډاکټر صاحب چې زموږ بلنه مو لا راغلی. عزتمن شه، خوشاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، له تاسو هم ډېره زیاته مننه چې تر دې دمه له موږ سره وي. بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې زیریږو، په پاک او سپېڅلي رمو سپارو. پاک الله مو مل.